السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ټول ملګرو ته سپیشل سلامونه کتون کو په فیس بک باندې او په ټک ټاک کې پوسټ چلیږي چې عدنان مړ دی الله مکا مرحبا بے شک مروبا خلا ژوند دی مده خیره ډیر ملګری ټلیفونونه کوي ډیر زیات رابطې ساتي چیرې اقرب و پات شوی دی نو اللہ دے اللہ جون راگی لامرا مرگ تا مو دا غنیشتا بہر حال ڈیرو ملگرو پہ کڈیر ہم دردے کڑی دا غم ڈیر زیادہ تم مننا میرا بانیو کے دا سے غلط پوسٹونا مشہر کوئے دا چھا دا مرگ ڈیر مننا والسلام